ها سألي بدك كم دينار هالو؟ خدي هذا دلع زونا ماتكي داسي نا ريم ناديا تخضي خاطرك سمع زويراكا سمع زويراكا زد تاسو طولو توليو بات صريح كارم زد تاسو مدد كوما وش لاري بندي دي زبا تاسو باق بلا اخوالو ما تاتا ام باقون دي زد تاسو دشمن خوني ما ريم ناديا دا تسكي دا ما شمراكا من وطن تزو من بريدا نا ديبا ما سري تاسو رازي غالي غالي بزو رازي زو دي سرا خدا ما شمراك دي يريكي چگل اینا خان تا پولیگ نچ باولی داسی کول تا ولی داسی کے دا دیکھو خان دا چ دغه خالق چ هر چرته جوندی دی پاتیشی ہم تا خام خاپ ما یو فیصلہ کول واڑی کنا رازا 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 چا گڑے کی دے پخپل استر گو سو لیدو اس تے یقین راگ چا خلق کو کڑا وڑی دا نیک بابا مالا لا دمرا سزا ولی کم تے چ سزا وی اگ سزا نہ جزا دا ما چ پزر باغ کے دے پلار پستر گو سلی دلی دی اگ دن کے پستر گو نشم لیدے زمان سترگی بڑی شوی دی نظر نه نیک بابا تاسو چې په دې رشته کې کوم بریدونه راښکلي دي خو رشته یې په بریدونو نه ختمیږي بلاله ستا دا جرت ته کومې رشتې ماته یادې راشه چې اوس د تاریخ او د جغرافیې په رشتو دې پوهېږم ستا پلار هم داسې رشته کړې وه او پنجام کې پنجام کې تو جلالو ماته یتیمان پرېښي ستا پولیټیکل ترم په لندن کې واده کړی دی هغې هم زما وطن پرېښودو ته اوس درېمه غلطي کې خو زه تا له د دې غلطۍ اجازت نه درکوم بلاله زما د اجازت نه بغیر به سرباغ نه نه ځې